عبدالرحمن ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دا اختر دریم ورځ ده، موږ راغلی یو پېښور زوته. په دې کې د مختلف قسم ځناور دي او ډېر ماشومان راغلي دي او ډېره هله ګوله روانه ده. په دې کې موږ سره د انتظامیه چې کوم ملګری دی هغه دا ټایم ولاړ دی، هغې سره خبرې اترې کوو. هغه ازمرو له خوراک څنګه ورکوي اور دے ازمارو چې دے اغی د پاره باکی دا ډاکټر ساتلی شوی دے، هغه ډاکټر بار کی دینا مونږ بریفینګ اخلو. راځي مونږ سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ورور؟ سنون دے سید الله جی. سید الله دا راته وایا کنا چې تاسو په دې چړې اگر کې ټوټل 100 ازماریان دي. یره جی دلته ټوټل تقریبا 4 ازماریان دي او 2 ور کې ټایګران دي او 15 دانه ور کې دي پړ دي. او ستا په ډیوټي په کم ځای باندې دا زما هم په لیپرډ باندې او په لاین او ټایګرز باندې زما ډیوټي ده. نو ستارډ لکه ډیوټي کې سس راځي کانه پینو ورکې؟ جی بالکل، کانه پینم زمونږ ډیوټي کې راځي، د دې صفایم زمونږ ډیوټي کې راځي او چې کوم دا دیکھ بال دي دا ټولر زمونږ دی کې نه لکه دله غوتا سو کانه پینو ورکوي وخه ورکوي دله. جی بالکل. دله د ورځې تاسو څو ټایم وخه ورکوي؟ یره جی دا مختلف دغه تم ګورو ځناور حساب سره کنه نو هغه حساب باندې ورکو. اسی غوخه ولا لکه دی یو وخت سمره ورکوي تقریبا یو لاین چې کم دی هغه د 5 جنوار تر 7 کی جی پورې غوخه خورش. نه یو ازماری له ورځې سمره کیلو غوخه لکه پکار ده؟ تسوی یره 600 کیلو خوري په یو ټایم باندې. نو دا خو 3 سلور ضرورت پېښ. بالکل زیات راضی ده. زیات راضی کنه. او غوخه خوبه مولا خپه ورشیز به ورکو صفه غوخه جی او بون والا هم نه بغیر بون لیس چې کم دی. دا راته وای چې دا لکه بیمار شي کنه تاسو څنګه پته لګی چې را د طبیعت خراب ته یا د ته د ډاکټر را غوستو ضرورت ته یا مثال خبره دا ته د انجکشن ضرورت شي نو انجکشن وته تاسو لګوي بیا؟ مونږ جی چې سهار ټوټه ټایم شي مونږ را شو ټول جناور ګورو نو مونږ دا د اړ یو جناور اندازه کی کنه نه دی خپل عادتونه یې کې بیا چې کله بیمار یې کې دغه راځي لکه بدلون ورکې راځي مونږ ته پته لګي چې ځناور ته څه مسله ده. هغه بیا مونږ په ټایم باندې ډاکټر صاحب ته اطلاع وکړو هغې راشي هغې چیک وکړي چې کوم ځناور ته انجکشن والي هغه وکړي که میډیسن ورکول غواړي هغه مونږ ته ووایي چې دا میډیسن ورکوي هغه بیا مونږ هغه حساب سره. لکه اوس میډیسن ورکولو ضرورت یې کنه نو میډیسن تاسو دلته څنګه ورکوي؟ دا جی د میټ په ذریعه هم ورکوو په پیو کې هم ورکوو په اوبو کې هم ورکوو هغه طریقې سره. نه که بیا چرته مثال خبره د انجکشن ضرورت شو کنه نو دا انجکشن بیا څنګه لګوي؟ د دې جی مونږ سره خپل سپیس کیجز دي هغه کې مونږ دې راولو ګیرې کو ورکې را هغه کو ډاکټر صاحب ته برابر کو هغه ورته بس علاج مو کې انجکشن ضرورت چې وي انجکشن مو لګي. د څومره ټایم مخکې تاسو دې چړې اگر تر اوستې دي جی؟ یره جی د چړې اگر افتتاح تقریبا 2018 کې شوه نو دا لاین چې کم دی هغه تقریبا 2018 نه میاش نیمه مخکې راغلی دي او ټایګر چې کم دی هغه 2018 نه پس راغلی. ملګری دې کې چې دې لکه دین علاوه مختلف زناور دي زناور چې راغتا سره په دې چړې اگر کې فلحال دې وخت کې نشتا اغه سولومونه راته واخلی. حاجی اغه کی چکم دے هاتی مون سره نشته دے او چیتا اغه مون سره نشته دا اغه چکم دے کروکوډایل مگرمچ اغه ملا نشته هپو ورته وی اغه ملا نشته داغه په کیج زبانه کار شروع دی چې کله کمپلیټ شون ان شاء الله اغه برځ. دلته یو ملګری خبره وکړه لا چې یاره مگرمچ د پاره منګه سیټینګ برابر کړلو زه تیار شولو مگرمچ پر راضی ان قریب دا حقیقت وای؟ بالکل جی او پنجره تیار شوه سلک ډیر کار بور کی یا بیا مکمل شوی ان شاء الله راضی به. خدار ته وای چې کله داسې سم مشکلات جوړ شوه دي چې را یو زنا ورته سونه بې قابو شوی یا مثال خبره چرته اوس پورې چاله سر ضرر ور کړی داسې کله شوی دي؟ نه جی شکر الحمدلله تر نن پورې خو داسې سو واقع نه راغلی. الله دې راولیم نه بشک چې دا ډیر نقصانی شیز دی زکه چې کدا الله دې نه کوي چرته کولو شولو دا خو ډیر نقصان وکړي. بالکل چې دا غي په وجه مونږ هم ډیر احتیاط کو چې لکه داسې سو واقع را نشي جی. تا ته مې ما چې کله ورځي خوراک ورکه نو ځان ډیر احتیاط ساته ګوره دا شی د مقابلې نه بار دی ګوره. بالکل چې مونږ خپل احتیاط کو اور دین علاوه لکه دا زناور دی په سکی راوستي دي د دې جی خپل کیجز وی هغه کې دی بن کی او بیا دل تراول بیا مونږه حساب سره او دای راوستي د کم ځای نه دی د ټایګر چې کم دی دا هو افریقین راغلی دی لاین چې کم مون سره دی هغه د لاهور زونه راغلی دی او دا کامن لیپټ چې کم دی دا مون سره راغلی دی دا ملاکان کې
حالته نه سراغلی سیب دا باد نه نه دا ټیګر چې راغلی دی دا خو لکه بایر راغلی دی پجاس کې راغلی دی دا جی بس سزه پور پای بایر راغلی سزه کې دا وبو په ذریعہ راغلی لانچ پانی دا اختر درې مورز د مینوالو ته سو میسج ورکول غواړي جی بالکل مینوالو ته بدا میسج ورکو چې را دي شي زو کې دي چکر ما کرو هم مزیدار ماحول دی او برابر رشت پکې او زناورم پدې دي خلک انجویمنت د پارا زو ته لاړ شي پارکونو ته لاړ شي نو بس دلته را دي شي جی بالکل دا ټایم موږ سره یو بس ولا ولاړ دی غي سره خبرې اترې کو چې دا غپا کې سر ډیوټي دا راځي موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام ضرور رسول دې جنالم جی یار علم به حساب کې سړی اٹھی دا ما جی ډرایوري دا دا بس چلے آو جاو نو دا دی بس ته ټیکټ وکټ اخلي آو جاو 100 روپے ټیکټ دے دے 100 روپے ټیکټ او ټول په زو کې ګرځاو آو جاو جی نو دا کوم خلکو دا پارا دی دا جی اره دا پارا دی لکه ما شومم دا پارا دی غټن دا پارا دی خیال مشران کشران جی ګمبی دی ټول دا پارا دی نو دا صرف یو گاڑے دے کنا نورم پاکستان نه یو بلم دے سر یو گاڑی آو جاو حد نه لاو چې دین دا په پېټرول چلي کی کا په بجلی چلي نه جی دا پېټرول لی سر پېټرول لی اجه پېټرول خو بم به خو باسي ها ما ها سر به خو باسي نو ته سمره لکه په 50 روپۍ باندې یو سړی له سمره چا کرته ورکه جی ثابت چھیڑیا گر نتا وی ضرورت ہے پورا چھیڑیا گر نا اسے ڈر مزیدار بس تم ساتھ لے نو اسے کہ سر سبھی خیال میں والے ساتھ ہو گئے ہاں نو بس جو سارا جو لاول پدے کپڑے بیا چر نہ چا پر دو کو دوا نے پاس بیا چر کار لرا نا 10 سال کی دا اڑو کے بس راو سے کم دے نہ دی ولا سر پدے نہیں سرکاری بس نہیں بس راستے سرکاری صرف دو بس نہیں دی یو بل مر گرے دے پ بس کے ناس تے اگر سر خبر ہے تری کو مرا زے بم سر السلام علیکم وعلیکم السلام تمام عابد نند جی عابد بھائی سنگ چل لے فری فنڈ کی کینو لے گا نا دا پیسې د ناغه خورای مې ورکې پیسې پیسې د خورای ورکې خاصه فری فند کې دي جی ما ما ولا خبره صحیح ده رنگ پی جنې تاسو نه سو خون مزه شتا ګره الحمدلله کنه خون مزه شي چې ترتزم پکې چا کرو لاګو تاسو راتلې شي کې نه جی نه اسې پېښور زو کې هو دي پوره چا کرم مول ډېر مزه بیم کړی اصل کې زه دوبه کې هم خپل ته هم پټي وکړ په موبایل کې یوټیوب کې چر زو کولو شوی بس دا چانس ملو شوې د موقع درالو او دلته موقع ملو شو پکې چا کرو پہلا زلداگی پہلا دلالم جی او سس دے پکیو قتل ہر قسم مشتے ور کے چیتا دی ور کے زیبرا دی وغیرہ دا کم ہرن دی دیر دے کم یو زنا ور ساڈر زیات خوخ شولو زات ہر قسم خور خشے دی نا ٹول خو خشے دی لک زیات تر دی پکی کم یو شس خوخ اصل کے زیات تر دلتا نوی نوی دوم پاکستان کے ہر قسم غنم ملاوی کنا کا نشی کاتے اگر نی کم بار ملک دی اگا دلتا مون تاویلے بلی کتے شو دارا تو وے چ د سیکورٹی انتظامات سنگ دی سیکورٹی انتظامات دی د لیډیز پر دې خیال پکې ساتي دي تاسو ان شاء الله په پښتنو چې کوم دي لیډیز لپاره ښه تاسو دا غوړ سره نه کوي او ان شاء الله خو سیټ پردا پر یو کورا فین دی مدي او ان شاء الله کوو دا انتظامیا کارګردګي نه مطمئنې بس انتظامیا کارګردګي ښه کارګردګي خو ځکه عوامو لپاره کار دي چې د صفای خیال وساتي ځکه چې کوم سړی ګوره بس ګندړه کوي دا میسج ورکول غواړي بس دا ګندې غوډي د پاره کې چې ګندې خپل ډیسګونو کې زیاته راسي چې دلته ماحول صفای چې ماحول صفای موږ ورسره خسته کارو رو رسولم دې دې زهر شاه خان ستا پکې سړی وټی دا زما پکې دا وټی دې نیمه کې پر دې دې سټوي کو دا بو خیال ساتو مرغان خیال ساتو دا نو مت دې کته دې جی دا وټی کو چې مرغان کم ما نه دا اول دې نه دا نن چې راځي راځي چې تیر نمبر 5 سر چې کوم نه روح کوم مختلف لگاو خبرې تیزې کو چې आवाज دی کلیر راځي مختلف مختلف سيزونه یې جی باندې که سيزول لرو نا دار تو وای زهر شابه ای لگا د دې خوراک څه دی صرف غوخ او باجره و غیره دی نا چنه دا بنگ دی غنم دی سر او جی لگا جی می کې بنگ ورکو چې کوم دی ور سره چنه دا دا غنم دی جی د لیا دا فیډ دی 13 نمبر باجره شو هم مختلف قسم خوراک ورکوي حد دین علاوه چې دا کم زین راغلی دي دي کې چې مختلف مختلف پاکستانی مشتا چې نور ملکونه دي کې مختلف مختلف دي کې تاسو را لکه چې دا کم کم شیز ډیوټي دا کنه هغه پکې څه سړي هغه پکې تاسو ته چې فزن ته چې کوم دی دا پته کې دی له دغه دی نه چې دغه دی کرین ورته ویل شي دغه دی فیزنټان دی جی نه دا خو ډیر زیات قیمتي وی غا نه کدا چرته مثال خبره بیمار شي به ستریقه کار دی
ډاکټران دی خپل شپیم ډاکټران دی د ورځې دا نه لګدا چې اوس بیمار شي تاسو څنګه پته لګی چې را د دې طبیعت خراب دی او ډاکټر پکار دی چې زه راو غواړم نو جی عمر هم دی وسره چې عمر دی یو شي سره یې سره تاسو پته لګی جی نه دبل بچ روړی او کنه صرف ټول پکې نران دی نه جی روړی کله بال بچ روړی دی دل او جی اغل تک عمر سره مچ راغی چې دغه بچ عمر سره هر قسم زناور پکې شته بل انوایرمنٹ له سره انتظامات پکې شي پاک دي نور هر قسم زناور پکې شته واړه ماشومان غټ ټول ډیر خوند دي نو تا پکې زیات تر کم یو شي خوښ شو زمون پکې زیات تر د ماشومان د لاین خوښ شو پیرډ تو تیار مو تیان دي زوګان بي زوګان واړه ته خلت وندو نه د ماشومان له په وړو واس په باندې شکر ورنکو نه جی روان یو خو ګور ډیر لوی دغه دی نو بس په کلا کلا روان یو هغه په دغه په شان وړه شانتیا سپه د خمد در یو شکر ولا ورکه بالکل روان جو جی التم روان زه ګل کو داسه میسج ورکول غواړی خلکو ته دا میسج ورکول غواړی چې د پېښور کې دا یو خسته ځای دی ټول دغه دی څوک چې راځي نو انشاءالله دې نه متاثره کېږي سیکورټي چې کوم انتظامات دي نه مطمئن ډېر زبردست انتظامات دي د سیکورټي ځای په ځای لکه مونږ ته د سیکورټي والې سره هیڅ مسله نشته لکه کوم لیډیز چې راځي لیډیز دپاره پردې سهولت برابر دی بالکل ښځه سیکورټي انتظامات پکې ښه زبردست شوي ځای په ځای سیکورټي والا ولاړي پردې نظام دغه نور څه دغه ته نو سیکورټي والا ولاړي سلام سلام دې محمد ابوبکر ابوبکر رقم دی زه صوابای ام جی صوابای نه راغلم صوابای نه راغله نو څنګه دا پارک ته ډیر زیات خوښ شوی او بس چې خوښ شوی و زه نه چا درته ویلو که څنګه چې ټي وي می وی کې کتل یو نه جی بس یوټیوب باندې کتل یو یوټیوب باندې کتل یو نو څنګه بیا ته څنګه دومره متاثر شوی چې راغی بس پار ماشاءالله خو خپل پارک ته بل د سکیورټي تنظیم پیم موجود دی او دار چا خیال به کې ساتل کی انجویمنت څنګه وکړو والله ډېر خپل انجویمنت دی اختر درې مرض ده او انجویمنت ډېر خپل دی بس زندگی کې کله نقل انجویمنت کور په کار نه څه څه دی په کې ولیدل بس زناوران په کې مختلف خانو په کې شیرانو په کې او داسې بل قسمه پرندې په کې ډېر دا غوخي دشمن خو باندې کتلې ا دا غوخي دشمن ملي دا بس ساري وطن دغه ټولې غوخه ا بس دا کم زناور نه په کې ډېر متاثر شو بس شیر نه په کې متاثر شوم وجه سوا په کې بس هغه داسې ډېر خپل ګرځېدنه بس ای په وجه ها دا راته وایي چې ته خو د صوابۍ نه راغلې کنه دلته د سیکورټي څه انتظامات دي باره کې لږ بریفینګ راکا سیکورټي ماشاءالله ښه انتظامات دي او داسې په کار مې زنانه زی راځي سیکورټي په کار ده بل خبر دي نه بل شي مسلم جوړيږي او پښتون قوم لار کله په کار چې کله داسې یو پارک جوړي سیکورټي تنظیم پهله په کاري بیا پارک په کاري انتظامیا کارګردګان مطمئن شوي او جی مطمئن شوم جی عوامو ته سم میسج ورکول غواړي عوامو ته دا میسج ورکول غواړم چې صفائی خیال ساتي بل خبره زنانو په مخ کې ځان چاته نه شوکي ځینې خلک داسې دي زنانو په مخ کې ځان شوکي او بل خبره سیکورټي تنظیم هم برابر دی په پارک کې دی ګندګی نه جوړي زکه دا یو دیسته چې صفائی نسی پیمان دی ورور حسن دې اکرام الله اکرام الله رقم دې دلزاکروړي ها دار ته وای چې ستا په دی وخانو باندې دی وکی وخانو باندې دا صرف وخان کانو باندې در سره شراف نه وخان دی جراف دی سپاټر ډیر اف دی ډیر ها دار ته وای چې دا وخان خو ډبل کوب والے دی کنه دا ما بچی دی کنه غټ دی دا غټ دی دی کې اوس په موږ سره تقریبا د درې چې دی دی بچی وروړي را سره او دا پکې ملا نغه ورکې کسان ته چکرې وای او بچی وروړي دا سره بال بچی دلته وروړي دی او دلته تو بچی وروړي تقریبا درې بچی راغلي نه یاره به غوسه مزید الګ او او دا راته وای چې دل خوراک سور کې سهار کې ولا خوراک کو غتاو ولا ور خوښ نه غټه مو ور کې قدرې ولا خوراک ور کو جیم ټیم خوراک ما ذکر کې وځو دا کوم پورا د تریشر مثال دی او جی سرا به ورا چی بس ورا چا یو خوري او بس ټیم کې دی نه ها دا راته وای کدا چرته مثال خبره بیمار شي نو تا ته څنګه پته لګی چې را د طبیعت خراب کې مونږ چې کله راوي سار کې دیډو مې مونږه پټول کې جنو ګرځو او د دې صفائی وایره ګور چې دې چاته بي سور یا سیټ ته پروتي پارا او ګرځي را ګرځي نه حالات خرابې نو مونږه بیا ډاکټر ته اطلاع کو مونږ ته یې را دا کم ځناور مو سره دا بیمار دی دا ټریټمنټ کول غواړي
نو آرا شی بیا ولا ٹریٹمنٹ وغیرہ کی گئی نو ڈاکٹر ان ایڈیم دلتا موجود ہے 24 گھنٹے دلتا کی مسر دے جی کم میڈیسن وغیرہ یغم تو سر ان ایڈیم دلتا پراتی دلتا کی مسر دے خپل کلی عزیز ڈاکٹر رات تکی او ور سامان دا سر دا اختر درے مورز دا اختر اولی سر خل گڑے قربانیاں نیم کڑی دی دے بارے کے خلق دا سم میسج ور کول واڑی خلق دا وس دا میسج ور کول واڑی چے دا جناور سایدا خیال کوي چې بوتل وغیرہ مو ولړه کوي ګن وغیرہ مو سره د تاونو کوي چې ګن مو ولړه کوي میرا یعنی مینو سره کوي هم تاسو د بارم برابر کړی دی او جی